Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Grano katun ko zaim sasu kurbana Hira Hayat. The program rok sehat ki tasu tol katun ko ta har kale waayam. Grano katun ko bimare discuss ki gi zamunga har hafta nave ne bimare bani hum khabari ki gi ki kami zadi di aga zaka chi mung bar bar khabari paghi bani kau aga common bimariani di. Paghi bani mung ta ziyati questioni mung ta messages razi questioni doctor sahab ne ki gi nubia munga bimare bar bar discuss kau chi da de awareness insan ta miloshi nu razu doctor sahab tar ma khawrandi ki gu khurumbe nan zama hum marai nas ta da no zaba wem chi doctor sahab munga ila balana war kade da chi kam ai khpal homeopathic field ki yo nama hasil kade da betaj badsha singa ta su page ni pahar program ki zawem chi do homeopathic betaj badsha doctor abdul rashid khan chi khpal da ghi field sa dumra mina wa chi aghi pehla mbbs ko bi aghi homeopathic taral aw dersh kalai pakhpal di field ki tajruba da نورازو ڈاکٹر صاحب سر اب اس نئی بیماری ڈسکس کو چاہیے سوئی السلام علیکم سر جی بسم اللہ الرحمن الرحیم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہیرا بچے ڈیر مننا شکریہ اڑم بھی خود روٹین مطابق دا اے وی ٹی خیبر چ سونا ٹیم ورک تے دی یو جہان مننا چیزی یو واری روح صحت پروگرام کے بیا رو وختم او مال عزت را کے شکریہ ڈیر زیات مننا ڈاکٹر صاحب زہم تا است ہر کلے وایم پخیر راغلے مہربانی شکریہ ڈاکٹر صاحب زمونگا فیمیلز کی یو دغه وهم جوړ شي وې د ز نری شوم او غټه شوم دا رنګ زمونگا مخور میسج کړی ز علاج کوم کافی می ویټ ډیر زیات دی نو د موټا په علاج وای سر زمونگا خور هم وری چې نور ته کم ته مسله ده نو آی بم وری چې د دې په علاج څنګه کیږي او څنګه خپل ویټ په کموبا صحیح هیرا بچلو به خدا را چې بعضی خلک چې کم غټي دا جنټیکوم کې دي شي جی لکه زه بخپل ځان واخلم چې زما والد صاحب پهلوان صحیح زما مور بیبي چې رینو هغه غټه وا صحیح نو داغي مطابق زه پاغه هارمونیکلی جنټیک چرینو زه غټ روانم جی کزه تاسو ته وایم چې دا زما اوم کال له ما د گرمی روټه نه خولې تاسو به نه منئ بالکل کله چې زه انوایټ شم سزه کې انوایټ شم مجبورن لګون ته خوراکو کب دا خلکو د عزت لپاره د خپل ځان لپاره باقي زره غرمې روټې نه خورم او دوه کالوش جزما په کور کې د غرمې سالن نه پخې صحیح زما بچی چې کله سکول نه راشي ناغي بس په فریج باندې ورمنډه کې یا ایپل راوالی سیب راوالی یا چرینو امرود راوالی بس اخوا دی اخوا ډرای فروټ راوالی ځکه چې دوه دوه نیم بجې ماشومان راشي نو بس دغه خوراکو کې او سکول کې څه خوړلې یا بي صحیح بیا را ماخام موږ چې څنګه موږ وکړو نو د ماخام موس پسې جوخته زموږ کانه تیاری صحیح داغه نه بعد بیا ماسخوتن موقت سار موقت خو زه دا خبره کومه چې زمونږه په پښتنه معاشره کې کاغه کم دور دراز علاقې لري غرونو علاقې لري یا دلته لوکل پېښور مردان پنده یا نوخار سوات وغیرہ دي نو دې کې خبره دا سره چې زمونږ زنانه ذات دا وایي چې کله واده وشي کنه جی نو موږ به دوه کار کوو صحیح یو بچی نو خپل کور والو بچی روړو او بس کور بساتو صحیح بس خیر دې کوم به ډول شو خیر دې کوم غټ شو ٹھیک شو جی. او بیا چې کله زوی ز لګونتی داسې شونډش نشی کنه نو انګور براولم نو زبور ته کر کټ کې سملم بالکل او بس اب اخلی پخلی کی نو بیا زمونږه دا مشران چیرینو بس کټ کې پرتی وی کله یو ډاکټر کله بل ډاکټر کله یو ګولې کله بل ګولې صحیح نو دی وجود دومره غټ شي چې بیا لکه زندگی ډېر ګران شي ګران کو تون کو خصوصي خبره داتا واست کوما چې په خوراک باندې انسان غټیږي نه چیرې دی خوراک کې دی بغټ شي خود خپل زندگی یو اصول ساتي لکه د پاکستان نه علاوه بهر ملکونه چې سونه 200 ملکونه لري نو هغه کې ټول سپک خوراکونه دي د یو ټیم کې جاپان کې وما صحیح الته مال غنوا الته غنم او روټه نه وا چې وسره به بسکټ خوړ یا دا کم ډبل روټه چې دا مې خوړې یا شی دل دلته چې کم کم چرګانو ته کم غروج یا چو کنه جی جی اک کروجه وی جی سپینی روجه صحیح نو موږ بس بروست مروست راوغشتو بالکل او یام هم سلاد کټ کړلو پیاز ټماټر اغه هم پاره سپین روج واچول نو اغه به مونږ خوړل تاسو یقین ساته په سلور پینزو میاشتو کې ما
ما باندې زکام نه دی راغلی، ما باندې سر درد نه راغلی، موږ څه کوو؟ موږ چې روجې پخو، اوس خو د اوسني کل بریانی جی دا دومره سپایسي او رنګونه یې ورکړي او چکن یې پکې دغه کړي که نه، په هغه ورځ زموږ د دې کشرانو اختر وي چې دا بریانی پخه شي. د دې نه علاوه به زه دا ووایم، زمون کیمرامین صاحب هم د سوات دی، د سوات خلکو خو ماسخوتنې چرې هغې هلته بیګمې روجې پخې یا د لونګې روجې وي د دې شموزو سایډو، نو دوی به خامخا چرې نو د ماسخوتنې د دوی به روجې وي او دروازې چرې، نو دغه خلک هم لکه وجود کې غټ شو. خو زه وایم چې کم انسان خوراک لږ کوي، اعتدال سره کوي، واک ډېر ضروري، چې څومره واک، چې څومره سپایسي سیزونه دي، مسالې دار خوراکونه دي، خواږه دي یا غوړ شو که نه، مونږ مطلب دار چې د غریزو علاقو خو غواګانې هم خلک ساتي، نو پایې کې سوچه غوړ هم دي، پایې کې کوچ هم دي، پایې کې پیری هم دي، نو هغه داسې خوراکونه چې دې سره په بدن کې خامخا کولیسټرول زیاتېږي. صرف بچ په دې دي د غرونو والا خلک چې دې ښکته بره کېږي، نو د دې په وینه کې کولیسټرول لکه غوړوالی کم وي، باقي وجود غټ ساتل یا وجود کمول دا په دوایې نه کېږي. چې لکه زه به د سکرین په پرده باندې دې خوراکۍ ته ووایم چې یاره زما وزن زیات دی او ما ته څه دوایي وښایه، په دوایې نه موږ به خپل د روزمره زندګۍ خیال ساتو. تاسو سپورټسمن ته وګورئ که نه، که کرکټ والری، که فوټبال والری، که هاکی والری، هغوی وجودونو ته وګورئ بالکل فټ وي. دا مطلب دغه شان فیمیل په کوم راغلي روسو. د دې نه علاوه تاسو نور داسې که سټوډنټ وي، جینکۍ وي، هلکان وي، او هغوی واک کوي، هغوی خپل ځان مینټین ساتلی دی په صحت باندې، نو بالکل. یا زما ډاکټر هارون زوی ته وګوره، د 20 ایئرس کاري او دا 27 ایئرز اولډ دی، ډاکټر د ایم سی پی ایس کړی دی که نه. نو زه دا خبره کوم چې یو انسان د صحت خیال ساتي، د ده وجود نه شي غټېدی بالکل، بل هغه وجود ډېر زیات غټېږي کم انسان چې ماوسطن روټۍ وخوري او بس دې اوده شي. دې سره ډېره پاره دې له سیکریشن پکار دی. سیکریشن به څنګه کېږي چې دې روټۍ وخوري او دې مطلب دار چې مونځ وکړي او د مونځ نه پس بیا دې لږ غوندې واک وکړي. سنت طریقه دار چې اتیاسل قدمه خو به خامخالي، خو مونږ اتیاسل قدمه ځکه نالو چې په مونږ باندې بوج دی، سهار وختي پاسېدل دي، کار له تلل دي او بیا ماوسطنه پورې لشل روپۍ ګټل دي که نه. نو واک نو صحت مونږ وروستو کړی دی او پیسم مخکې کړی، نو که موږ د دې خبرو خیال وساتو نو کافي حده پورې زموږ وزن کم پاتې کېدی شي. ډېره مننه ډاکټر صاحب، دا رنګ دې باره به ډسکس کو، خو یو وړې غونې د میله بزو. ګرانو کتونکو، یو ورکوټې غونې بریک اخلو، چرته ځیمه موږ سره اوسئ. ویلکم بیک کتونکو، څنګه تاسو ګورئ ډاکټر صاحب په موټا پا باندې خبرې کولې، نو ډاکټر صاحب مختصر دا ووایي چې دغې نه به مونږ دغه فیمیل لپاره ووایي چې دغه څنګه مونږ علاج. یو خو جی یخ اوبه نه ریسکل پکار، صحیح، په غوړو کې تلیدلې سیز نه دی پکار، یو دوه ټایمه روټۍ خوړل پکار دي، سار او ماښام غرمې روټۍ کټ کول دي، صحیح، سار او ماښام واک پکار دی چې کم سے کم نیمه نیمه ګنټه واک وي، او یخ اوبه نه ریسکل پکار دی. که یو انسان سار راپاسي او یو ګیلاس تړ مې اوبوس کی، نو کافی حد پورې به دې د غټوالي نه بچ بچي. ډېره مننه ډاکټر صاحب، دا رنګې زمونږ کوېسچن شوی دی. د هارت ډیزیز سره ته وای، د هارت ایشوز زمونږ کور کوټي عمر دی، غټ عمر دی، نو چا مونږ خو چې څنګه زمونږ ینګ جنریشن هارت اٹیک راشي، نو هغه بس ډیت وشي، دا رنګې هارت ډیزیز ډېر زیات شي ویل دی، به تاسو څه وای؟ د دې خو بچي لکه بازي شتا 5-6% داسې شته چې هغه جینیټیک کېدی شي، خاندانی ته ور، صحیح، پلار یې نه، پلار نه زوی ته شي، لور ته شي. تاسو به ډېر وګورئ ټایپ 2 شوګر ته وګورئ، هغه چیرې نو اکثر مور پلار ته وینو، بیا بچو ته هم څه شي، په کم عمرې کې مرا شي. خو دا کومې خبرې چې ما د واک باره کې وکړې، د خوراک باره کې وکړې، که چېرې دغه خوراک او دغه واک ترتیب موږ وساتو، نو زموږ ته به د زړه مرض نه لګي، صحیح. بل ګرانو کتونکو، هر کله چې تاسو ته اینی ڈیزیز بھی، ہر قسم بیماری بھی، یو پیرا یو پوئے ہومیوپیتھک ڈاکٹر تزے او داغا نہ مشورہ لے. امید درب نہ ساتم چ اول خوبا اغستہ ٹریٹمنٹ اوکی، علاج بدی اوکی، خو کپرس کا نشی کولے
نو تا ته بیا لار سم کی چیر د دې علاج پدی طریقو کن مونږ اکثر داسې مریضان راشي چې مختلف زینو ته تلی او غټ غټ فایلونه روړي نو بیا مونږ ته چل نه راځي چې دې مریض لمونږ د خپونه شروع کو کر سر نو کو کوشش تا کوي چې خپل هومیوپیتک علاج خپل کې هومیوپیتک علاج طرف ته راشي او دې کې پوی پوی ډاکټران قابل قابل ډاکټران شته او خامخا مطلب دار هومیوپیتک علاج خپل کې ایمرجنسی ٹریٹمنٹ اگر لوپیتک تے مثال انسان ایکسیڈنٹ ہو کی خپلاس مات شی نور دا سے حادثات رات لی شی بیوشی را شی کال را مو چورتا ایزا وایو ایزا انسان ماندے را شی یا نور دا سے ایمرجنسی بیماری بھی اگر لوپیتک ماندے ہو بخام خا کنٹرول کے اگر کے ہومیوپیتک کار نہ کئی خوکا میڈیکل ٹریٹمنٹ بھی اور تب پوئی چیزی ہو ڈاکٹر پا دوائے ماندے چولیم زما لس کالو شو زما پنز کالو شو زما شپک کالو شو نو تاسو په دغه خپل علاقه کې یو پوی هومیوپیتک ډاکټر وګورئ هغه طرف ته تشریف یوسئ او د هغه نه علاج وکړي اوس راځو د زړه د مرض باره کې بس دا خبر وکړم که چاته هر قسم پرابلم وي که انجاینا وي که هرټ کې هرټ اینی هرټ ډیزیز وي یو پوی هومیوپیتک ډاکټر طرف ته ځي او هغې نه علاج کوي ایسنشیا یوریا یو دوایي ده ایسنشیا دا د جرمن جوړه ده چې کوم انسان ته هارت پرابلم وي او اینی ډیزیز وي نو تاسو دا لس لس کتری درې ټایمه ګوټ اوبو کې اچوي او تړ مو اوبو سره اسکې درې ټایمه امید د الله نه ساتم چې هیڅ قسم لستاسو ته به د زړه مرض نه راځي یو کریټیکس اوکسیرا دا هم د زړه د مرض یو بهترین دوایي ده یو کامیابه دوایي ده دا هم لس لس کتری ګوټ اوبو کې اچولی شي بهتره خبره خو دا ده دا دوایي زه خیم دا داسې ډایرکټ ځان له مرالی بهتره داره چې په خپل علاقه کې یو پوی هومیوپیتک ډاکټر طرف ته ځئ اب ستاسو معاینه کوي اب ستاسو سیسټالیک ګوري که سیسټالیک ډسفنکشن وي که ډیسټالیک ډسفنکشن وي یا که مطلب سو آرټری کې سو بلاکیج وي یا سټنګوالی وي کولیسټرول وي نو کولیسټرول بیا جدا دوایي ر ډېرې دوایې نه خو دا کریټیکس اوکسی او د وایرا دا د هومیوپیتک د هر ډیزیز د پاره ډېر بهترین او کامیاب د وایرا نو که تاسو چاته سم پرابلم د زړه راځي نو خپل علاقه کې یو پوی هومیوپیتک ډاکټر تر تشریف وړي ان شاء الله الله بدل شفا درکې ما تاسو چې اني ډیزیز د هر مرض د پاره تاسو په خپل علاقه کې یو پوی هومیوپیتک ډاکټر ته تشریف لازم وړي ډېر مننه ډاکټر صاحب دغه رنګي کوېسچنې روانې دي خو لومبي به ساسو اډرس په کتونکو ته مینشن کو چای ته خپل پتو لګي ډاکټر صاحب ساسو د کلینیک باندې باندې خو زه وخت زکه نه ځای کوم چې تاسو ما خامخه په دې مجبور وې خو ګران کتونکو سکرال چلیږي اډرس چلیږي ټلیفون نمبر موبایل نمبر یې د واتس اپ نمبر یې کپرس ک په دې نه پوهیږي زبانی دار چې زما جی دوه برانچز دي یو کلینیک زما مردان کړي یو کلینیک زما چار صده کړي د مردان کلینک اډرس چیرې شمسی روډ نس قائد اعظم کالج یا جنا اسپتال ته مخامخ ژوندون هومیوپیتک کلینک ډاکټر عبدالرشید خان د جمعې پروز د هفتې پروز او د پیر پروز د سهار نواله دریو بجو پورې او چې هر کله راځي یو ورځ مخکې خامخا کال کوي او نمبر لې چې تاسو ته تکلیف نه دویم کلینک زموږ په چار صده کې پاروک اعظم چوک المستپا پلازا فرسٹ فلور ژوندون هومیوپیتک کلینک ډاکټر عبدالرشید خان د دې او پی ډی چیرې را چار صدې منګل بود جمعرات یعنی نه چار شنبه او زیارت بل ګرنو کتون کو کفرس کا تاسو فیسبوک یوز کوي نو ژوندون هومیو کلینک په نوم باندې پیج هم دی اپالو کې لایک کې پای کې زما بشمیره پروګرامز دي اب تاسو د کور د نن تاسو د درشل د نن تاسو د لپاره سہولیات درکې د دین علاوه کو تاسو اوسم پوینه شه نو په کور کې خامخا بچو سره کشرانو سره ټچ موبایل دی پاغي کې یوټیوب ته ورشه صرف هغه کې داور کې هومیوپیتک ډاکټر عبدالرشید خان نو تاسو به زما بشمیره پروګرامونه هغه وګورئ هغه کې اډریس هم شته هغه کې ارس شته نو تاسو ته ما ماته د ملاقات لپاره رسائی اسانه خدا د دې لپاره نه چې تاسو لري خامخا مال راشي زه په دې پروګرام کې صرف تاسو ته داوې چې تاسو هومیوپیتک علاج خپل کې خو ما هره بچي بار بار مجبوره کوي چې تاسو اډریس وایي نو د دې د وجدا پروګرام که فرض که خواهش لري ستاسو زړه وي ستاسو زمير وي نو موست ویلکم درته وایم راتلی شي مالچ
ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب. کوېسچن به کوم تاسو نه. زمونږ یو خور شمیم سر زمونږ اوس د کرونا یو بل لیر راغلی دی. که زمونږ ټوخی وي یا زکام وي نو که مونږ ټیسټ وکړو که مونږ کرونا ویم نه نو مونږ پای کې واچوي. له دې ماشومې هم ټوخی کافی ټایم نه ټوخی بیرې سهار پاسي نو ټوخیږي داسې ټوخیږي ډېره زیاته. د دې تاسو څه دوای یا څه علاج ریکمینډ کوئ تاسو؟ ټوخی کې خو لکه ما خو تاسو ته بار بار دا وایي چې هومیوپیتی کې مونږ کاز ګورو وجه ګورو که نه. لکه د ماشومانو او د بوډاګانو چې کوم ټوخی وي یا پسینه بلغم وي یا رسا تکلیف وي ورته نو په هغې کې دوایي چې رو انټیمونیم ټاټ ته انټیمونیم ټاټ دوایي را انټی ټاټ ورته شارټ کټ مونږ وایو په تیس طاقت کې پنځه پنځه کترې درې ټایمه. که پرس که ینګ ایج کې وي بلغم وي او مطلب ټوخی وي نو هغې کې اے پی کاک دوایي را اے پی کاک دا په تیس طاقت کې پنځه پنځه کترې دا د ینګ ایج دپاره را. که پرس که تھرو آؤٹ داسې ټوخی وي چې هغه بالکل آواز چینج کوي لکه ډوخ کوي ډوخ نو هغې لپاره ډروسیرا دوایي را ډروسیرا دا په تیس طاقت کې روالي پنځه پنځه کترې را استعمالي. باقي د موسم د تبدیلۍ د وجې کوم زکام ټوخی راځي هغه ایکونایټ تیس طاقت کې را پنځه پنځه کترې درې ټایمه جي. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب. دمه به واخلو دلته کې ګرانو کتونکو یو ورکوټې غونې دمې له زو را زو چرته ځیمه مونږ سره اوسئ. ویلکم بیک ګرانو کتونکو. په الرجی باندې زمونږ خبرې اترې روانې وي. ډاکټر صاحب یو ځل بیا که تاسو دې ماشومې ته ریپیټ کو چې دا پې پوه شي چې موسم لحاظ سره چې څه وي نو بالکل د موسم د تبدیلۍ لپاره خو بچې ما دا وویل چې لکه ایکونایټ خو زه بیا هم دا خبره کوم چې څنګه کرونا راغلې را او دا ډیزیز تقریبا دوه کالو شو دا دریم کال روان دی. مختلف قسم لهر راځي بس الله دې رحم وکړي زموږ په حال باندې او الله دا وبایي بیماری د خپل ټولې دنیا نه په خپلو قدرتونو باندې لري کې. خو زه دا یو خبره کوم چې چاته مطلب د موسم د تبدیلۍ د وجې بیماری راځي نو کوشش کوي زه د مشرانو ته میندو خویندو ته یم چې لکه بچو لپاره د دې د مطلب ماسک شو یا جورابې شوې یا سینه ساتل شو ګرم ساتل شو د دې خیال وساتئ. بل دا چورونه چپسونه پاپړې وغیرہ چیرې یا کوم غوړ دي یا کوم تراو سیزونه دي د دې نه لږ غونتې اجتناب پکار دی او د دې ماشومې چې کومه تاسو خبره وکړه نو د دې لپاره چیرې نو اکنیشیم یو دوایي را چې هغه د وینې د صفایي لپاره بعضې ټایم کې په پیپړو باندې اثر وشي یا مطلب کرونا پازیټیو وي نو اکنیشیا په کیو طاقت کې لس لس کترې ګوټو بو کې هغه هم ورکولی شي. خو د ماشومې لپاره چیرې نو ایکونایټ دوایي را ځکه چې د موسم د تبدیلۍ د وجې کله بیماری راځي نو موږ ایکونایټ چیرې نو هغه مریض له ورکو چی. صحیح ډېره مننه ډاکټر صاحب. دا وایي یو خور مونږ سره کنټیکټ کړی دی کوسر د کوهاټ نه تعلق لري وایي چې پینتیس سال می عمر دی سر جوائنټ پیشنټا اور انمیرډ هم ده. ښه د جوائنټ پیشنټ چې د ډېر وخت نه بي ځکه چې دی وی انمیرډ سو نه عمر یې جی پینتیس سال عمر 35 ایئرز. کله چې یو انسان باندې د دردونو تکلیف راځي او واړه جوړونه لکه واړه جوړونه موږ د ګوتو والو ته وایو غټ جوړونه موږ دې ته وایو نو که واړه جوړونه یې نو د دې لپاره روټا د وایرا روټا په تیس طاقت کې او که پرس که غټ جوړونه نو د هغې لپاره رسټاکس د وایرا روټا تیس طاقت کې رسټاکس په 200 طاقت کې. د دې نه علاوه که فرس کا بعضې زموږ مشرانې خویندې میندې دي او اکثر دا زوینه پړسېدلي دا زوینه رابندولی نشي د خپو په سر نشي کېناستې نو د دې دوه دوایانې یو اپوساین هم ده په کیو طاقت کې یو ټراکسیکم د وایرا ټراکسیکم دا په کیو طاقت کې دا ډیزاین لراوالی او د آرنیکا په نوم باندې تیل ملاویږي هغې باندې د مالش کوي غوړی دی نو انشاءالله کافی حد پورې به دي ته د جوړونو تکلیف نی. کم چې د بچی خبرو کړه د دې لپاره خو که فرض که غټ جوړونه نو رسټاکس 200 کې او که واړه جوړونه نو روټا په 30 طاقت کې راوالی پنځه پنځه کترې ګوټو بو کې استعمالي. خو د جوړونو د مریض د پاره خصوصا چې کم پریز دغه چاولو نه ری چاولو کې دا خبرې نشته روجو کې چیر دا غټی دی او دا د کور دی او دا نریری دا د پیر بابا لري او دا رکاکاسه دا خبرې پکې نشته بس روجي بند شوي نو مکمل بند شوي
د دین علاوه موټا گوش غټه وه چ ورتی دا غینه پرېز دی د ترونه پرېز دی شملې ماسته اچار لیمبو سرکه د دینه پرېز دی او ور سره خصوصي پرېز چیرغه د تودي سړې نه دی د ګرم یخ نه مطلب دا چې یخ نه کې ګرم وسل خانې نه انسان روزي بارې هوا وي یا دا کچن نه ګرم روزي بار په فریج باندې ورشي یخ وبوس کی یا دا انورته ناصر سوري تشي پنکې تکینی نو د دې خبرو له تودي سړې به خیال ساتي نو ان شاء الله کافی حد پورې به الله پاک د دې صحت ښکړي جی ان شاء الله سر دا غرنګي مونږ یو ورکوټې ماشوم نه پاره به کوېسچن کو سر اغي چې څه خوراک هم کوي نو اغي باندې اثر نه کوي بل دا د کلر هم نسې دی چې هغه زړ شین چې ورته وي هغه رنګي او بیا اغي چې کله میډیسن هم الوپیتک والی یوز کول نو اغي سره هم څه فرق رانه لو ویني کمې ورته هم دی د کیلشیم نو سب میډیسن کې ریکمند کول غواړی تر نو دې ماشوم د پاره خړومبې زدا اور کوم چې د بلډ سرکولیشن او د بلډ کې کس فنګس جراثیم وی دا غیره صفایر لپاره په هوميوپیتیک کې چاینا یو د وایره د پکیو طاقت کې ول راوالی چاینا جی او لسلس کتری ګوټو بو کې ول پنار اور کې ان شاء الله چې لوګه بهم سیوا شي کلر بهم ټیک شي صحت به مولا الله ان شاء الله ور کې خو کوشش تا کول پکار دي دغه مور د پاره چې د ماشوم ته دا چیپسونه چورنه پاپړی دا سیزونه ورنکی او خخ خوراک ولور کی نیچرل خوراک طرف تیرا ولی نو ان شاء الله کافی حد پور بد درنګم ټیشي او د د باډي گروت پم شروع شي ان شاء الله ان شاء الله سر څنګه تاسو خبر شه د دې گروت پسې نو با زمونږ اوس چې کم جنریشن دی دوند اخی هایټ ډېر ذاتې مسلی وی یا هایټ ورکوټی وی یا چې کم دې ودا نه کوي نو هایټ حواله سره تاسو څه وای هایټ څنګه انکریز کول پکار دي هایټ خو زیات تر مسله لکان خودونه نه جوړي خو جنہ کې لپاره ډیر زیات پرابلم اغي اکثر ما ته میسج وکي چیرې د ما هایټ نشتا ګران کو تون کو کم ماشوم چې وی چیرې د ما قد یو خدا سي قد وی چې لکه مطلب مور پلار چیت وی کنه نو داغي نه به لګ هایټ خوشي خو مطلب اک شان بوي جنټیک بوي دا خاندانی خبره ده خوچې دې سکیپینګ کوي دا کم جنکې چې دا پړې تاوي کنه دا د ټول بدن سیکریشن کوي صحیح او د دین علاوه روزانه یو ګلاس پیس کړي صحیح دوايي دې کې رډو دوايي ضرورت شته نه یو ګلاس پی دې سکي او سکیپینګ دې کوي هغه پړې تاوي په نهه رخېټه تر هغه پورې به تاوي چې لکه د دې سالنډ لنډ شي انسان چې ستړي شي کنه دې دا ساخلي بالکل بالکل اکد او هغه دوران کې دې ماشومې لبیا یو ګلاس اوبم پکار دي تازه صحیح نو د بدن په ازادي کې مدد به هایټ جوړيږي که پرس کدی وی چې په دواي نو دواي کې د اډو کې د ګروت ته پاره کلکیریا پاس یو دواي را بایو کیمستري کې یو دواي را کلکیریا پاس 6x کې 6x کې دا ولا د ویل مار شوابه روالي سلور سلور کتری ګټو بو کې چې ان شاء الله الله بولا شفا ورکړي ډیر مننه ډاکټر سیف سنگ تاسو یو نوم وخت سکیپینګ نو کتون کو دا اغه سکیپینګ د دې چې موږ په بچپن کې وړی وو نو اغه سیکړپ چې ورته وي یو پونه و هیو تار ځن گول گول تاوی نو دا اغه سیکړپ ته ها سر دا غرنګي کوېسچنې مکو د شوګر حوالی سره چې شوګر زمونږه میډیسن هم موږ یوز کو بیا هم زمونږه کم عمر ته شوګر ولګي وی چې 40 سال نه چې کم شوګر ولګي نو اغه دومره خطرناک نه وي دا الوپیتک ډاکټر سویلی نو سر تاسو څه وایئ چې شوګر علاج به موږ څنګه کنټرول کوو هوميوپیتیک کې خود دې بهترین علاج تا شوګر ختميږي نه جی خو په هوميوپیتیک کې دا بهترین علاج په دې وجه لري چې دې کې د انټرنلی سیستم د درنه ډیسټرب کیږي صحیح او بل ار یو ایجوکیټډ خلک ته یره شوګر مریض یما خو کابو کړي مې نزه دي ان پړو خلکو ته چې تعلیم د چا نشته نو شوګر کې خصوصا د خوګونو پرېز کوي خوراک کم کوي سر ماخام واک کوي نو ان شاء الله کافی حد پورې بخه او د الوپیتیک په ځای باندې هوميوپیتیک طرف تراشه هوميوپیتیک طرف ته ټریټمنټ وکي دن انټرنلی نظر باندې کمیږي زړه باندې کمی کمزوري کیږي ګردې باندې کمزوري کیږي اډو کې باندې کمزوري کیږي بدن باندې کمزوري کیږي الله به شفا درکړي درانو کتون کو څنګه تاسو قتل ټایم ډیر زیات شارټ ټین زوم تاسو نه مختصر پرمیشن اخلم نو را روان پروگرام کې به نور بیماری ډیسکس کوو نو ترغیب مالا او ډاکټر سیبلا پرمیشن راکې د لوی الله پامن